عیسی علیہ السلام دی خپل قوم ته ویلو غوړ یو خبره کوم معجزه برازی خو کب د دې معجزه سرم د الله د قدرت نه انکار وکړو. الله ذل جلال پخپلا فرمایلی قران حکیم کې الله فرمایلی و چې دا به نازلوم خو کله دې سرم دوی انکار وکړو لاعذبنهم عذابا لا اعذبه احدا من العالمین دا سه سزا به ورکم چې مخلوق د خدای لبه می پزما کړه سه سزا چرته نه ورکړي ګورې پوی کا په مخلوق د الله لبه می داسې د عبرت سزا چالم نه ورکړي کډیر چې بیا ورکو پوی کا پس وینم ایمان به خامخا دا معجزه زمونږه الله تعالی سوالو کا ښکارش دی وکړه چې رب العالمین په حضور کې دعا وکړه وای چې یا سپین اوریا زراله اگر سپین اوریا ضرور راخ کته کېدل او دا ټول حواریین او د عیسی علی السلام مرګري او چې څومره مسلمانانو داسې تماشګر دارال ټول ورته سوالار دي په تماشا د کسبینه مزیدار خشته اوریا زراله یو غونډه وغره کوزیږي راخ کته کېږي راخ کته کېږي راخ کته کېږي زمه کې تر اورا سیده یو پلاو میدان کې اوریا زراله خلک اوسره سپین اوریا دي بل شي نه ني اغه اوریاس کې دنه الله یو درستخان را کوس چې سمه کې تا اوریاس رااله اوریاس ختم شو نو درستخان را ښکارا شو لوی درستخان او پاغه درستخان د پاسه خوراکونه پراته دي او بیا په د پاسه یو بل درستخان پروت دی لکه څوک میلملا په خوانچه کې څه شی وروړي د پاسه په یو بل درستخان پروت دی چې خوراک په پټ حضرت عیسی علیه السلام فورا الله ته په سجده پرې ود رب العالمین شکر یې ادا کړ او ویم جلل چې الله زستا شکر ادا کوم زما سوال دې قبول کو یو لوی معجزه در اخکار کلا الله دا معجزه زما د قوم او د خلکو د بربادی او د هلاکت ذریعہ مگر دا وی جلل اعلان یو کو وستا سو سوال قبول شو الله د اسمان نظر تخوان چر افوز کلا خو ګوره شرط پکې دی چې مالدار به دا نه خوري غریبانان به خوري او خصوصا هغه خلک چې هغه بیمارانی رنزورانی اگر خلق به مخ کی کوي لومبه به غوی خوري درو به روس بخوري هو مالدار به نه خوري سره به غریب به خوري د شرط مخ کی نه مالدار او سره خو مالدار او طويل او جنه د مون خوارسه پوره دي دا موجه راخ کاره کچ د غریبانه نه خوري د مون غا نوکران او دا چاکران نه خوري دا به لوي خبر دا شرط و سره مخ کی تړل وی راځي دا ټول غریب و ترایو ذکر چې څومره بیماران او دی و ترایو ذکر دي خو خلک خوشاله وي خوره وي نه دا الله رسول لومبه به په شورو تکه وی پا میں مخورا ہے وی نلوم بے شورو با پیتا کے درستخان نے غصر لرے کاغا کپڑا او دا سی خوشبوئی تلا دا سی خوشبوئی چی پا مخدز مکا دا سی خوشبوئی چار تم چانا و محسوس کلے اعلاق کلے بڑا سو خوشبوئی او بیا چیو قتل سو پکے یو کبو پکے یو مئے طول درستخان دا سر نترویخ پور یو رویت شوے کب دا میانس کے پروت تے او غیر چا پیره چې په دغه علاقه کې کم قسم ترکاره او خوراکونو داغه ډونګي یعنی داغه لوخي داغه کټوي پرته وي قسم هغه زمانہ کې چې کم قسم ترکاری و هغه ترکاری داغه ځای په ځای کټوي لګي دلی دي داغه ډونګي داغه لوخي پرته دي او ور سره میوه هغه زمانہ کې بے موسمه میوه چې څومره وي هغه میوه ته غیر چا پیره پرته دي تر دې حدا پورې زمونږ کتابونه لیکي چې سرکا اچارونه خواږه یعنی کم نعمت چې د رب العالمین وو دا هغه ټولو نعمتونو نه درڅخان ډک دی او میانس کې رویت شوې مزیدار علاقه پروت دی لګیا دي خوراک شروع شو خلکو ته خوراک وکړو د الله درستخان الله اکبر زمونږ د انسان درستخان او بیا د رب العالمین د سخی ذات درستخان او چې دا پیغمبر موجود دی او دا پیغمبر په دعا راغلی نو دې کې کزه ډېرم تقریر وکم چې داشه او پکې داشه او پکې دا نو دا ځنه شم پوره کړو فایده او برکت پکې سو داسې ډوډۍ چې چا څومره بخواړه شربتونه وسره اعلی قسم زنجبیل د جنت شربتونه وسره هغه وسره سکا نه خو په دې ډوډۍ کې داشته چې رچا بخېټه خراب وي نه پکې داشته چې پچا بدل راولي ولې دا الله مې مستیاده نه په دې خوراک کې داشته چې چاله به تکلیف ورکی بلکې کم بیمار چې نوړی خوري جوړیږي دا پکې بیل برکت دی څومره مریضان چې راځي او خوراک ته خوري جوړیږي د ډاکټر او د طبيبانو نه خلک خلاص شو
بعض علماء روزانه به دا خوانچه راتلا او بعض علماء نه یو د اتوار پر ورځ براتلا خلق بورته ناستو خو دا بعض علماء چې څوک وي د اتوار پر ورځ براتلا چې دغه خلقو به دغه اتوار د دېنه ډوډۍ وخوړه تر بل اتوار پورې به مالو ډوډۍ ته به ضرورت نه محسوسو او څوک وي نه چې روزانه براتلا دی بورته ناستو دغه سپینه وریځ براله او دا غی پمیاس کې بخوانچه راخکاره شو او حضرت عیسی علیہ السلام به تیغه د پاسه کپل لري کړه ولاندې او پکې غرو چې وې کب اوږي چې په قسم قسم مې وي بوي او د دنیا بیماران او مریضان براتل خوراک به ته کو جوړې دل با 40 دن سلوي خروج پر لپسې دا خوراک راغې سلوي خروج متواتر سازه شروع شو سیب سازه شو نه خوشته کن رومبه هغه مالدارو سازه شروع کو هو دا ولی اغوی تا تکلیف ہو اغوی خداوی چی دا مونگ دا نوکران و چاکران دی زا کار با مونگ لکیو دوڑای با دا عیسی علیہ السلام خوری دوڑای با دا خدای دا عیسی علیہ السلام با خوری او کار با مونگ لکی اغوی چی تیار و منتاقوی دا خانانو کار کسو علی ونیانو چی بے کارو نکن لارل کورونو که دڑے ہوئے یله کدا مون کار خپل کار کوم ډوډۍ له خلک کارونه کوي ډوډۍ مون ته جنت ته تیاره ملاوي کې پتا څوک سکے چې دا ښه ټوکړه موکړه به تر اکی تیارې میوی او سیبو د خان نه لغوی خوراک مزیدار شو ولې د جنت خوراک دی او قسم قسم میوی دی او چې دا میوی دی وته کې خو دی او د جنت خوراک دی او پکې بیمارتیا هم نشته او روغ صحت پکې شته نه چا کار سره چې پر دې خدمتونه ډوډۍ لپاره کوي هغه وې دا څه په مصیبت اوري دا موږ چې کم نوکرانو کم زمیدارو کم کار به را لکاو مزاب کارونه بلل اوسوک کوي ها اخوا کیمانو ډاکټرانو غوبل جوړ کاوی بو کلتال شروع چې زمون قصه ختمه شو خرابه شو ولی دې ګټه خو پدې کې چې سم خلق نه جوړه نو دکان رواني اوس خلق جوړ شو او زمانه نه چاوا زمانه د حکمت او د طب د غلوی لوی بلاګانو چې هغه د زمانه لوی لوی فی صغور سو دغه خلق چې د طب لوی لوی کتابونه لیکلي او د دنیا خلق باغوی لراتل دغه خلق د اور او زمانه ده ارستو ارستا تالیس تاسو ارستو نوم بریدری پتیب کې دغه زمانه او دغه دور دی اغي وی او هو دا عیسی علی السلام د مونږ رزق کې ګوته وهاله دا دې سوپل مونږ لو سوک راځي نه ټول خلق تا په ډوډۍ جوړيږي نو مونږ خو دکانونو دغه تش په کورسو ناس یو مونږ لو سوک چرته راځي اغي ځان نه غم جوړ کو او لوی پراپګاندا جوړ کړه ها دا سحر مبین دا خو جادو دی دو کدا سحر دی دا څه کوي د تیارې به بلد شي سبب دارې ځقنی بیا به هم کار ته ډډې نه لګي څه کوي خلک یې روچت کړل صاحب لوی هنګامه جوړه شوه عیسی علیه السلام پس لوی نفرت بادشاه هم روچت شو د بادشاه وزیران او دا خلک لوی غوبلې جوړ کړ یاره دا هلک خو مصیبت یې مونږ ته جوړ کړی دی کله ماشومانو ته وایي کور کې هغه ګوټ کې خوراک پروت دی وشره واخله ټول ماشومان لته په دې لمسی کله دا شی کوي کله هغه شی کوي دا څنګه مسله جوړه شوله بس عیسی علیہ السلام خو پوه شو بیا دومره ظالمان دا د یهود وګوره ښه دا ټوله خبره مې همدې لپاره شروع کړې ده درته دا سازشیان ټول یهودیانو یهود د زمانې دا دغه وخت کې بل مذهب نو یهودیانو او عیسی علیہ السلام پکې راغی دغه حواریین د عیسی علیہ السلام ملګري د عیسایان باقي چې څومره ټول یهودیان دوی پراپګاندا جوړ کړه بادشاه ته وی دا عیسی علیہ السلام وجل پکار دنه دا وطن خلاصول پکار دا خو به سبب بادشاه سلامت ستا فوج کې مسوک نو کوي نه کوي ستا پولیس کې هم مسوک نو کوي نه کوي ستا خدمت هم مسوک نه کوي ځکه تیار ډوړې ورته ملاويږي سبب ولا دا پیغمبر دې دا جامع بندوبس مو کې دا ارس ولاته نظام ټول مفلوج شي دا بس کو اچه کم خلقو فاغ دې د عیسی علی السلام مقابله شروع پلا الله ویلو کنه لا اعذبهم عذابا لا اعذبه څنګه دې احد من العالمین دا سه سزا به ورکم چې په مقدس مکه به مې ګوره بیا چاله نی ورکړي هغه سزا سوا دې برت سزا هغه دا و چې الله ټول خنزیران کړل سوران او خنزیران ته جوړ شو شکلو نه بدل شو او تاریخ لیکي سترګونه به اوخ کې به دي आवाज بچا ورک فلان کې د فلان کې زوی نو سر به ولقه یو سر به کې سر ولقه چې دې بل به आवाज ورک رول به ولراغه فلان کې د فلان کې زوی بل سور به سره ولقه چې دا خوځي خبرې نشوي کوله شکل د سور ګرځیدل د سور سرمن د سور د خنزیر ګوره خنزیر په دې ټولو حیواناتو کې ډېر ګنده او پلید حیوان دی ځکه خو الله حرام کړی دی د خنزیر خوراک سره ګندګي انسان چې اودس مات کی او انسان ته پاسي خنزیر راشو مکه ګندګي وخوري خوراکه ګندګي ده ټوله ځکه خو الله نجس حرام دی خنزیر ټول خنزیران شو اور ولې پټول مردار شو کم قوم چې
مسخ شوی دی او شکل یې بدل شوی دی. اوو ورځو کې در د در نه هغه مردار شوي. بعضې خلک وایي دا بیزوګان او دا وایي هغه قوم دی چې هغه مخکې الله شکلونه بدل هغې اولاد دی چې الله چاله شکلونه بدل کړي. نه نه نه، کوم قوم چې مسخ شي د هغوی اوو ورځو نه زیات جون نه وي، اوو ورځو کې در نه در نه مړه شي. د دې بیزوګانو په شکل بعضې قومونه مسخ شوي چې هغه سوران او خنزیران شو، بس علاقه کې نورم غوبل جوړ شو. د چا به پلار و، د چا به رور و، د چا به زوی و، پکې بس لویه پراپیګنډه جوړه شوه چې یاره بس دا عیسی علیه السلام بادشاه ته خلکو رجوع کړه چې دنه مونږ خلاص کړه. بس دې ووجه مړې کړه. دې نه مخکې حضرت زکریا علیه السلام غریب په ونه کې را کړی دی، حضرت یحیی علیه السلام یې په چاړه لال کړی دی، په سونو پیغمبران یې شهیدان کړی دی د یهودیانو. بس بادشاه اعلان وکړ کوم ځای کې چې حضرت عیسی علیه السلام وی را ونیسي بس د علاج دار چې دی به وجن پرېږدو یې نه، او دله مونږ سزا ورکړو. عیسی علیه السلام سره د خپل حواریینو مرګرو کله یو ځای ته کله بل ځای ته، هغه ته خو پته وه چې دا خو د پیغمبرانو د وجلو بلد خلک دی. دی خو په شواروس کې دننه په سونو پیغمبران وجلي دي. دا یهودیان دا ډېر انتهایي سازشیان دي. دې په زړه کې چې کوم سازش پروت دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف خو ته پته وه چې دا د الله پیغمبر دی. فلما جاءهم ما عرفوا به ما عرفوا كفروا به. الله قرآن کې فرمایي وی چې هغه پیغمبر ولا راغ چې دی او په جل چې الله رښتونه پیغمبر دی بیا په پاسه کفرو. نبی علیہ السلام په جند ورته پته ولا غي په کتابونو کې باقاعده د نبی علیہ السلام اوصاف موجود پراتو چې د اخر زمانه پیغمبر بدل دی. خلق ته به وي وی ګوره د اخر زمانه پیغمبر به یو دا به شکل یو دا سه کار به کوي یو دا سه اوصاف به وي یو مونږ به هغه مرسته کوو لکه چې مونږ د مهدی او یا د عیسی علیہ السلام خبره کوو. دا سه به د یهودو د نبی علیہ السلام صفاتونه کول. خو چې پیغمبر علیه السلام څنګه مدینې منورې ته راغی او دوی ته پته ولګېدله اوهو دا خو به زموږ مشري ختمېږي که په دې ایمان راوړو، نو کفر یې وکړو. خو د مدینې خلک ولې مسلمانان شو؟ ځکه دوی ورته د پیغمبر علیه السلام هغه اوصاف بیان کړي وو چې نبی علیه السلام راغی هغوی خوب پېژند چې دا خو واقعي رښتونی پیغمبر دا. خو هماغه دي چې یهودو مونږ ته دغه صفتونه بیانول. دې خو هماغه کار کوي چې مونږ ته به یهودو څه وي. نو د مدینې خلکو چې د یهودو نه کوم صفت اورېدلې وو داغه صفت په بنیاد هغې په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړو او یهود په کافر پاتې شو. عبدالله ابن سلام لوی یهودي و، غټ دا یهودیانو مشر و. راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ورته ودرېده. یو څو تپوسونه یې ترې وکړل. یې تپوسونه یې ترې وکړل لاس یې ورکوي د الله پیغمبر الله ته دېخوا کړه اسلام یې راوړه مسلمانه شو. په هغه ټک خدای پاک مسلمان کړ وی ان وجهک لیس بوجه کذاب. اے پیغمبر ستا مخ د دروغجن سړي مخ نه دی ګورې. تو مغا پیغمبر کی زمون په کتابونو کې د اخر زمانه پیغمبر کم صفت ذکر او مغا خو دا الله رسوله دا سه کارو کچ يهود له لړ شاه زبزان پټ کم رد بنه کې چې عبد الله ابن سلام مسلمان شوی دی. ولی که پته خلکو ته پته ولګی دنو بیا به قصه بدلې رد مکو زب هغه کې کینم د لړ ټول يهود راغون کړ. تاسو راځي د اخر زمانه دا داوا کوي د پیغمبر سو خبره وسره کو نبی رسول الله تپوست کوي مخکې خو هغه ایمان راوړ ځانې پټ کړ. وی عبد الله بن سلام تاسو کې سوچتا وی او جی وی سنگ سړې دی وی خیرونه مونږ ټولو کې غوره سړې دی بهترین وی نسب یې سنگ دی ابن خیر نه زمون په بهترین نسب والا سړې بهترین پلار نیکه په نسب ډیر اعلی او ډیر بهترین او ډیر ښه سړې دی. وی کدا عبد الله بن سلام مسلمان شي تاسو به ایمان راوړ او وی خدای راغې ایمان نو ساتي اده خدای دې ایمان نو ساتي ستاده ایمان نه اغه اسلام نه وروړي وی کم یو دی وریګه اپاسه ده وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن عبده ورسول. دا که نبی رسول الله مخه دعوت ورکړي اغه سوالونو جوابونه هم ورکړي وی تاسو چې سوې مو پېژند او ته رښتونه پیغمبر او د مادر باندې ایمان دی اوس وی سوایه وی شر نا وبن شه دنه وی ګنده سړی بل نشته او نسبی وی دا خراب سړی دی. وی نبی علیہ السلام ته عبد الله بن سلام وی سبب دغه نه یریدم وی دا بهتان والا قوم فقبل وی ان الیهود قوم بهتن. عبد الله ابن سلام وی زما دا قوم یهود داس قوم دی چې بهتانونه تړي. یو دلته چاته پوس کوئی قران حکیم کې الله فرمایي یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. یهودیان دا نبی علیہ السلام داس پیجنی چې دې رښتونه پیغمبر دی لکه خپل بچی چې سړی څنګه پیجنی دا نماز وی وی دا رښتیا دی. عبد الله ابن سلام ورته سوی وی بالکل وی پخپلو بچو کې مشک شتاو په دکې مشک نشتا
د خپل بچو نه خپې جنو چې د الله رښتونه پیغمبر دی وې زکه بچو کې مشک زکه چې پته نه لګي چې ته خزم غلطي نه کړې مونږ ته پته نه لګي او چتا او د کې مدا شک نشته دا راته پوره سوچ دی ټول قوم ته مې پته راځي د الله رښتونه پیغمبر ظالمان دي نو يهود دا غي د پاسه پیجن دي ایمان هم پر اونړه خیبر کې زهر ورته واچول پچې لکه میچنے پارے بلے اچت کو نبی علیہ السلام نے دعوت اور کہا پیرا غردہ واللہ تے بچ کر دا دمر خطرناک قوم دے یہودیان نن سمر خلاف سازشونا چی دا مسلمان جوڑائی دا عیسائیان قمع کر لی دا تاریخ ہم لکی تا سو گو رہے کہ نا تجزیو گو رہے نا دے دے اخباری رسائلو دی برا تا دے تجزیو کیم لکی عیسائیان قمع کر لی یہودو خیال لی دے دھوکہ کئی خطا کئی ہے مم عیسیٰ علیہ السلام سمر احترام کو وائے گا نا پیغمبر دے دا اللہ مقرب بندہ دے پیغمبر دے من وای عثمان کے جم دین است من گے دون احترام کو او دا یہود اسم دا عقیدہ چری من وجلے دے او بیا اجم دے شوی دے اگے خو من وجلے دے عیسایان و بیا اجم دے شوی دے او سبا کا دوستان دی سارے او بل سرن دا مسلمان خلاف پساز شونو کی باہر کے بادشاہ ہیرودیس بادشاہ دا وقت اگے اعلان کو راوی نس دی من پانسی کو دا اگے خلق پانسی بدا وچ لڑکے بے براو تلو لوی لرگی اوگد او دا غیر پاس ابے پر میانس کی داسی او بل لرگی پر پلنو باندے تک پاو نو سڑے بے او توچت کا بیاسے پر خور کھو دا لسون بے والا پاگر لرگی خوارک لل نو پر دے لسون بے والا میخون اوال پر دے لسون پر دے سینہ بے والا میخون اوال غر غر میخون بود دا خبے بے والا دوالا یو زیکلی پاگر بے والا پاس میخو دے باوی زاندو پر دا سولے کی دیتا بے سولے بے سلیب پاگر کے باوی زاندو مارغان براتل او غوخی بیتے خوڑلے او پاگر کے باتے سوالو صلیب جوڑ کا ویدا پریدونا دی وجنو گردے ہو پسی را پیدا ہے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یوزے کے ناس تو پلو مرگرو سرا او دیرال لگا لاکے محاصر اکلا دا بادشاہ دے سپایانو تی محاصر اکلا معلومات اکلا ویدے کوٹا کے ناس یو مخبر ورگ ویدا وردن دے گورم رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام اسمان تو چت چت سوریشو قرآن حکیم کے اللہ ہوئی او اگا اللہ پاک اسمان تا پورتا کج بلکل جم دے وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہم فلدے کہ اللہ فرمائی بر رفعہ اللہ الیہ وما قتلوه یقینا اللہ وی بالیقین نرتبیم کی دوی ندے وجلے مدان تا اسمان تا پورتا کڑے دے اگا اسمان تا پورتا کوچے اگا کم سیڑی کوٹے تا ور ننوت دیور تا اگا سیڑی و تاویرو جدا پا کم کوٹا ور ننو زمان پس راجے دے کوٹا کے دے کہ ورننا ودا آغا شکل اللہ دے عیسیٰ علیہ السلام کو مرین پورتا شکل لاندے نا مرین پورتا شکل دا آغا دے عیسیٰ علیہ السلام جدی والا لے پس کلکی آغا رونی آغا وی زنی مسکا وی دینی مخی شا مخی کئے گی کنا مخی کئے گی بوئی ایتا دا چگی والی ما بوزی ایتا ستاسو آغا مرگری نیم شابا مخی شا تا دا مونگ مرگری دا کم دینے شکل دا عیسیٰ علیہ السلام بوئی ایتا سولیتا ورو خیجو چی وروی خیجو مغا چلی وسلو کم مڑی کم جامعی تے خواشی گوری ہے لکا دا زمونگ دا آغا مخ خوی تک دا عیسیٰ علیہ السلام پشانتے دے خلان دے اللہ سنو خپے خوی زمونگ دا آغا مرگری دے نورو بے یہ لکا آغا عیسیٰ علیہ السلام کا دیوی آزمونگ مرگری سے شو او قدا زمونگ آغا مرگری عیسیٰ علیہ السلام سے شو قرآن کے اللہ وی ولیکن شبہ لہو پلوے شک کے پریوت دوے مصیبت کے پریوت بر رفعہ اللہ علیہ اللہ وی مازان تر پورت دی خوی مونگ مرد اللہ یو ما قتلو ہونے وجلے دے وما سولبو ہونے پسولے کردے در اللہ قرآن ہو اس دا عیسائیانو سا قیدنا دا عیسائیانو اسانے قیدہ دادا چوی مور اور پس جلد نوی بیا اللہ دی راجم دے کر او مور لراغے او پا یو غار تے ننود او دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زویرے العیاذ باللہ او ایزان سروس اللہ بوتلے دے ہو پل بچے وصل دا عرش خواہ کے ناس آیا ذن باللہ اوی انی عبداللہ و رسولہ عیسیٰ علیہ السلام وی دا اللہ رسول او دا اللہ بندیم او دا دا مونگا عقیدہ را اللہ لنہ زویشتا و نوالا لرشتا دا اللہ زوی تا حاجت تے پا زوی سوک سکے زوی خو خلق دے لکی چیزے بڑا شم چیزے ما خدمتو گینو پا اللہ بڑا والی نرازے زوی خلق دے لنیسی چیزے ما دا مرگ نپس با دا ما وارسی نو پا اللہ مرگ نرازے زوی پلوی شکا و پا شبھا کے پریوتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا قیامت نمخ کے ببیا عیسیٰ علیہ السلام راتو زی کی دنیا وعدے نہ دیکھڑے دری دیر شکالو پر عمر کے بر آسمان تا خطر دری دیر شکالو عمر یا آسمان تلا میں